اغار سر اکاگوش گوه نه خیالم نیواتا اخوه دیر مو ارزخ اخوه لمرگری اه؟ یاره دا خلق نمونی کی گیا لا تخير يلا خير يلا خير يلا خير يلا خير يلا خير يلا باقي خير الله دي باقي خير كي الله دي باقي خير كي يا الله توبة يا الله توبة استغفر الله راش راش تري لغوني سا يا الله تخير بخي يا الله تخير بخي يا الله تخير يا الله تخير دا جی دا هنیمون ټول دا یو حصه مکمل اوس راغورځېده جی الله دې خیر وکړي الله دې خیر وکړي الله ته خیر وکړي